السلام علیکم پخیر اغلی هر کله را شخ پله ټوله مینا والا خپل ټوله دوستانو ته زړه کومي زړه زلنه مې ډېر ډېر هر کله ماته وی شف احمد شیر او تاسو ګوري دې ټایم کې پروګرام د کوربا خوندونه او زموږ د پروګرام مرستيال کوربا ریسټورانت مین جی ټی روډ نیر پولیس لائن نو شیرا زموږ مرستيال دې او د دوی وینا صدا د دوی وینا دادا چې کوربا کور د میلمنو دې یعنی چې تاسو کوربا ریسټورانت راشي تاسو به یو داسې میلمستیا درکړل کیږي چې څنګه په کور کې یو انیازبین میلمته چې دینو هغه میلمستیا ورکړل کیږي یو خبره دویمه خبره دا چې څنګه تاسو تیر شوي پروګرامز ګوره او په هغه کې تاسو مختلف ټایم کې دا اناؤنسمنت کوم جی چې دلته کې یو خو تاسو ته په بوفه باندې چې کم هغه آف ته جی بچت ته هغه یعنی په 1690 کې چې نن تاسو ته پورا بوفه چې نو هغه ملاويږي دغه سره سره دغه سره سره چې دی نو تاسو په ټول زمونږ چې دلته کې کرازه او پورا ګډ اخلي یا سوم د ساخلي نو هغه باندې تاسو ته پورا 5000 چې نو ډیسکاونټ درکای او دغه سره سره بیا که تاسو نور سوزونه چاخلي نو هغه دا ول امونګه چې نو تر نیو ایئر په خوشاله کې دا آفر ساتلو حاجی عاشق صاحب بیا دغه نه پس جی هغه ویل جی چې اوس دا بلګونه کنټینیو کو ډیر خر ریسپانس راغلو نو تر 15 جنوري پورې چې نو دا سه چلیدلو بیا 31 جنوري پورې شلو او اوس تر 15 فروری پورې بدا آفر چې نو سټیل موجود وي نو لہذا تاسو څه کولای شئ چې تاسو خو مزیدار خوندونه د دې ځای چې کم آفر دی دغه نه اغستل شي کاغه په بوفه کې دی کاغه تاسو فل لیم کې دی او کاغه تاسو څه کوي جی چې تاسو نور علاقات باندې سزونه راغواړي په هغه کې دی نو انجوای کو بجې څنګه چې زموږ د پروګرام فارمیټ دا دی جی لګ وختي مخام می کې دوه والا دی او ما د پروګرام شروعات دی نو هغه کو د ټولو مخ کې به مونږ زو خپل کچن تا او مونږ به ګورو چې څه ان دی او څه اوټ دی نو دغه نه پس پس کو دغه نه پس مونږ دا کو چې مونږ به لاړ شو جی لاړ بنو شو تر هغه پورې بوفه لګېدلی نو مونږ به دریا صاحب سره خبره کو جی چې تاسو په بوفه کې نوی داسې کم ډیشز چې دینو انټروډیوس کړی دي چې هغه زمونږ مینوالو ته پته لګېدل پکار ده نو شروعات کو د پروګرام ته ټول نمک کې بزو کچن تا د کچن نه پس په مونږ بیا راځو ریاض صاحب ته چې بوفه به لګېدلی تاسو په بوفه کې س ان س اوټ او بیا دغه نه پس کمنټ سیکشن کې به ډیفینیټلی مونږ راغلی میلمنو سره خبره کوي چې د هغه څه خوښ شوی دي چې هغه کور بار رستورانت ته راغلی ماته ستو ویل جی چې شروعات پکو د خپل کچن نه او زمونږ د کچن دا خو به د یوه لایو کچن تاسو ګورئ چې څنګه تاسو انټریو کې کوربا ریسټورانت کې دلته کې تاسو مخامخ کچن زمونږه سٹارټ شي د ټولو مخ کې خو تاسو مخامخ چې د نو ښکاری دي چې دلته کې ګډ هم دي او دلته چیلی چې دینو آها هم دي دلته کې زمونږه بیف پلاو د پاره چې کم بیف کټینګ کېږي هغه هم دلته کې کېږي یعنی لایو تاسو په مخامخ د سيزونه پراتی دي او کم کسٹمر سوک میل مچ زمونږه دلته کې راشي دغه د خوخه مطابق چې هغه وایي چې دې حصے سيز مال پکار دی او هغه ماتا یا ټیکا جوړول دا یا بیا مالا چې دینو د دې کڑای جوړول دا هم هغه سچ دینو مونږ کو یعنی د تاسو د اورډر چې دینو هغه مونږه تابعدار چې دینو هغه یو څنګه تاسو ویلو چې زمونږ لایو کچن چې دینو اغه سٹارټ ته کوسر استاد زمونږه دلته کې چې کوم کڑای والا سیکشن دی اسپیشلی د مټن هغه کې ماشاءالله ډیره تجربه لري او د ټولو نمک کې 200 کوجی چې پدې کې واچو سم واچو لم موته پهلې او د ټولو نمک کې دوی چې دینو د ګډ لم چې دینو اغه واچول دا به تقریبا څومره ټایم پخو دا به تقریبا یو 5 منټ کې دا پخو چې لږ څه ور 30 نه پرې دوی ها نو لږ ور پچی 30 کو نه دا به زر شي زر بو شي ها نو دې سره جی دا ستل کې چې دا اویل پدې کې دا د ګټ کم لم دی اب خپل غړواله را فریک دی او بیا غینه پس پچرینو مونږ په دې کې څه کوو نه دا مونږ بیا غوخه غوخه پچرینو هغه به واره چاو شنواری لیم کڑای چرینو هغه مونږ جوړو او ډیر فیمس ترين ریسیپی دی جی په دې کې څه شک نشته چې خلک ډیر زیات خوخی او خلک وایي جی چې په خور طرف ته سوکوم راشي نو خار طرف ته راشي نو کې پی کې کې وایي چې مونږ داونه خړل نو بیا بچرینو هغه به سخرو ها جی دا وګورئ جی چې اوس په دې کې مونږ هغه خچرینو هغه اډ کړل دا په خطر طریقے سره په دې کې فرای کیږي
دا وګورئ چې په دې سټیج باندې مونږ په دې کې ادرک چې دی نو هغه هم شامل کړو او دا به لږ سا چې دی نو مزید چې دی نو هغه به فرای کیږي چې د ادرک چې کوم خوند دی هغه چې دی نو په دې کې پراپر طریقې سره راشي. هغې نه پس به مونږ په دې کې څه اډ کوو نه ته معمولی لږ اوس اوبه واچوم مونږ چې خپل اوبه را پرېږدي دا لږ شانې اوبه مونږ دې ته ورکړلې چې دا خپلې اوبه را پرېږدي. هغې نه لکه مونږ سره داسې وګڼئ چې دا تیار هغه پرته ده که نه بالکل تیار هغه نو هغه به مونږ تیار کړو تر هغې پورې. تاسو دا وګورئ چې دې سایډ باندې مخامخ چې دی نو مونږ چې کوم کړایې دی هغې کې اوبه چې دی نو وچې شوي غوښه چې دی نو هغه پکه شوې ده او اوس په دې سټیج باندې مونږ په دې کې څه ایډ کوو. شین مرچکی ادرک ٹماٹر شین مرچکی ادرک او ٹماٹر چینه نو هغه با ایڈ کړو هغه نه پس پچ دینو بیا بس کیږي چې مزیدار غوندې شنواری لیم کڑائی چینه نو هغه با ریڈی وی. شین مرچکی تقریبا س لسنا دو لس دانه چینه نو هغه موږ په دې کې شین مرچکی او مزید لګونه ادرک چینه نو هغه هم پکې شامل کو دې سره بس کیږي چې دا با په طریقې سره دوی پخای او دا شین مرچکی چې کوم ذائقه ده او د هغې سره سره دا ادرک چې کوم ذائقه ده هغه به په دې کې پراپر طریقې سره چې دی نو هغه راشي. ډیډ کلو کړایې دی نو په هغې کې تقریبا څه نیم کلو ټماټر چې دی نو هغه شامل دی او غټ ټماټر چې دی نو هغه درې څلور چې دی نو هغه په دې کې شاملېږي. ټماټر چې دی نو هغه پراپر طریقې سره په دې کې پخېږي ټایم چې دی نو هغه په دې ته مونږ لږ ورکو او دا به په دې کې دې نه پس پس کوو چې دا به مونږ کور کړو او کور کولو نه پس ټماټر ته به لږ سا چې دی نو هغه به ورکو چې دا دس نه پندرہ منٹ په ورکو چې ټماټر په دې کې پراپر طریقې سره پاخه شي. هغې نه پس په تاسو ګورئ چې شنواری کڑھائی چې دی نو هغه تیار ده. په دې ډکن مونږ کېښودو خو زما سره تیاره کڑھائی چې دی نو هغه دا ده او موجوده په دې ټیم کې کته سو ګورئ عمدہ هم سیم کڑھائی ده که نه دا هم سیم کڑھائی ده جی چې وګورئ چې مونږ دا په دې کې کومه پخه زمونږ سره چې دی شنواری کڑھائی تیار دی نو تاسو د دې نه بیا خوند اخیستلی شئ په کور کې دا جوړولی شئ په آسانه او تاسو یقینا د دې ریسیپی نه به خوند اخلئ. تھینک یو سو مچ کوثر بھائی دومره مزیدار او خو ریسیپی زمونږ سره شیر کولو د پاره ډیر ډیر مننه. ا ټایم چې دی نو هغه شوه د بوفه طرف ته بزوزه ته چې تیار چې دی نو هغه پر ورو شروع شو بوفه چې دی نو هغه لګیدل دي ګورو چې ریاض صاحب چې دی نو هغه مونږ ته نن د بوفه مبارک سو بریفینګ راکې چې زمونږه بوفه چې دی نو هغه څنګه چلی. دین هغه د ماخام دی او د دې زی د ماخام رنگینه ماته د کراچي رنگینه چنه نو اگر یاد کی خلک وای کنه د رڼاګانو خار هغه د کراچي او نوس د سر خپل خار نو خار چنه نو هغه د رڼاګانو خار دی او دلته کې تاسو راتللی شئ د خ مزیدار بوفه نه چنه نو هغه ډینر کې سپیشلی خوندونه غستل شي. زما سره زمونږ د ریسټورانټ چه کم جنرال مانیجر چنه نو ریاض صاحب هغه موجود دی غوینه پښتنه کو چې سه اندي او سه اوټ دی په بوفه کې. السلام علیکم. وعلیکم السلام احمدجان پای څنګه جی طبیعت مو ښه دی جی الحمدلله. سر چونکه کوربا ریسټورانټ کې تاسو دلته کې روزانه بوفه هلیکاپټر کوي هر څه هلیکاپټر چې نو هغه تاسو کوي ما ته سالاد بار کې ډېر مزیدار ډېر پریزنټیبل سالاد چې نو هغه ښکاري او ماشاءالله دا هم پکې نوې اډیشن وکړو په بوفه کې او یو خبره ته دا وایي چې د بوفه چې کوم ریټ سي هغه لا تر کومه پورې به ان شاء الله ایدا جی بالکل جی زموږ اونر جی سی او صاحب حاجی محمد عاشق صاحب جی کلا جی مونږ ریسپانس ولې دوه غوي ته ما ریکوست وکړو جی د کسٹمر تاسو فیملیز خولې نه شي چونکی کني تاسو به خولیو ماشاءالله د فیملی ډیر ریسپانس خراغله جی او فیملیز مونږ ته دغه کړو جی فرمایش وو د فیملی زمون کم ګران راتلون کی دي زمون ملمانه ګران هم باندې ډیر زیات ګران دي جی نو حاجی عاشق صاحب ماته د دبي نه ټلیفون وکړو جی چې ریاض صاحب دا ډیټ مزید ایکسټینڈ شي 15 فروری پورې جی دا ایکسټینڈ شو صحیح او ما غا ریټ کم جمو ډیسکاونټ ریټ ہو جی پا غا ریټ باندې با بجای دا 2300 روپے دا وو 1690 روپے ما غا زوړ ریټ باندې په تاسو ملي وی کی جی ڈسکاؤنٹڈ ریٹ باندې جی ڈسکاؤنٹڈ ریٹ باندې جی بالکل سالاد کې زمو سره دومره خيستا او مزیدار او دومره یمی شانې سالاد پروت چې زو وېم جی چې دا خرابول نه پکار خو چونکه ماته په دې باندې ریډ ساس یعنی چيري ساس چې نو غم کاری هغه سره سره چې دی نو بیا کارمل ساس چې نو غم دی او بیا دغه سره فیوژن چې دی نو هغه دا دی چې کچومر سالاد ان پلس چې دی نو زمو سره پاستا سالاد جی بالکل زمو دا سپیشل پلیټر دی جی سپیشل پلیټر دی سپیشل فروټ پلیټر دی د کی فروټ سالادز دی جی مختلف څنګه چې تاسو وي جی
حاجی مز ہمیشہ تاسو ته خبر کوم چې د دې ځای فیملی هال یا د دې ځای چې کوم بڑا هال دی هغه کې چې کله تاسو کینې تاسو داسې لوګ درکې لکه چې تاسو یو موریشیس کې یا مالدی مختلف ریسټورانټ کې ناسي یو جزیره ده چې هغه تاسو ته یو بهترین نظاره چې نو هغه درکې د دې ځای چې کوم لایټینګ دی د دې ځای چې کوم شیډو ده هغه تاسو ته په اوبو کې ښکاری او تاسو ته بیا ډیر زیات خلګي او لاندې کشته چې نو هغه وړا ده او په هغه کې لایټس تاسو ته ډیر خوان چې نو هغه درکې دلته راغلی سه میلمانه دی هغه سره خبره تر کول د غوینه پښتنه کول د غوینه دا تپوس کول چې غوی کور بار رستورانت اول راغلی او د غوی تجربه دلته کې څنګه وشوله اگر ډیر زیاته ضروری د دې ځای مینجمنت د پاره زما د پاره او ډیفینیټلی به تاسو د پاره چې تاسو دلته کې ول راشي نو اگر و ګورین رټول نمک خو زما سره وای کنه هوټل لاین کې دا اصول دی چې کله تاسو شروعات کوی سرویسز ور کوی نو په سرویسز کې به ټول نمک کې شروعات چي نو ماشومان نه وکي الکه څه خلک دا سوي جی چې نه کم راغلی زنانه میلمانی دا غوی نو شروعات کوی خو زه به شروعات د دې ځای کیوټ شان دي د ما سره میلم چې کم زمونږ دی داسې به کینو جی او دا به تاسو وګوره داسې او ماته خپل نوم وای جی نوم مست دی انفال سو انفال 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 چې دی نو انفال د کم زنه راغلی زاخیلونه زاخیلونه انفال راغلی د بره زاخیلونه که کوز زاخیلونه یو پته نشته خاکوز زاخیل راغلی دی مطلب زاخیل دلته کې بالکل نږدې زید جی او ډېر خیلاکا نو کور به سنت له مریض راغلی کمخ کې راغلی وي نه اوس پہله زل راغی نو څنګه دی دا صحیح دی بس صرف صحیح دی نه خنه دی صحیح شو خشته دی خشته دی لکه ډېر ډېر ستا عمره که زما عمره ډیرو نه ستا پشان که زما پشان اغل ته ګوره خزه ما پشان هوی هوی ماشاءالله دا به د مستقبل یا خو پولیټیشنز کې باغه به جوړیږي یا بچی نو خو اداکار یا هو چې نو هغه جوړیږي او نو می ماشاءالله ډیر مزیدار او ډیر زبردست ته دې سره سره عدل تک راشه یو ځل یو ځل یو ځل یو ځل دې خو راشه شاباش شاباش ماشاءالله ماشاءالله د دوی فیملی د دوی مور پلار ته چینه نو هغه ستاینه کول پکار دی چې ډیر منظم ماشومان دي نو می سره جی عبدال عبدال څنګه یې خی خوشحال یو کنه دا ته خبر لانه ورځي خدا براته وي چې خوشحال نو کنه خوشحال یې او خوشحال چې دین هغه تاسو عبدال چې دین هغه ولي تلو جی ماشاءالله او د دوی خبرو نه دا اندازه کیږي چې د دوی وزټ دلته کې ډیر زیات خرچ دین هغه شوه السلام علیکم احمد شیر بھائی څنګه چلته ټیک ټاک الحمدلله الحمدلله زه خو فرست اف ال دلته زما فرست ایکسپیرینس زکه ته چې زما د فیمس تاسو د پروګرام خو ډیر ګوري زه بیسیکلی کلی کې یم نه زه اسلام آباد کې منیب ډپارټمنټ کې جاب کوم خو زما د فیمس تاسو پروګرام ګوري نو دوی چې مو فرست ټایم ملته لګ ایکسپیرینس کو چې دا شیر بھائی څنګه راځي لکه داسي نو ما چې زای په مزم ایکسپیرینس به موشي نو ماشاءالله ډېر خسته پروګرام نه تاسو دا لوک د ډېر خسته نه نو تاسو خو واده شنه دا لوک تاسو ولې مزه درته دا خو غوال الکانو ته چې واده نه شوه هغه ته داسې لګي چې دلته لایټینګ شوه هغه فیل کوي چې کاش ز خپل واده ته راغلی زما د واده لایټ چې مین لکه سره نو دا بای نیچر چې وی دا ډېر رومانټیک وی رومانټیک پیپل دی الویز لوک کورته بزې ولی باندې زه خانو ما ویل کو نو کنه چې کورته بوم زې بابي نه خو بس وای دا سړی چې وی دای تا ار سیس بیا ډېر خپل ښکارې خپل خپل ورته او افټر 50 ایئرز مطلب وات ایور دے کین او لکه عمر سره دغه اسه ورته داخله ګوره وای نه وای مرد کبي بوډا نه ہوتا دام حقیقت ته پر اوس کی خواهش به بوډی نه ہوتی نه دا حقیقت ته کور بار ریسټورانټ کې پتا سبانه خسو لګي ما باندې خو فیلر ټیسټ هم نه ده کړه اوس بکاو ان شاء الله خو مطلب دا ویو ډېر خسته ده ماشاء الله فیملیز ډېر خسته راځي او ډیر یو خښتا فرندلی ماحول سره او سرویسز بارک خو بده سرویسز بارک ډیر زیات ویلکم خو موږ ته ډیر وارم ویلکم شو مطلب کاکا ته ډیر خښتا ویلکم کو ندی مطلب دی چې اوس به مزیدم ټیسټ پم خښتا وی ان شاء الله ویلکم خښتا اوس حضرت تاسو ته چې ماشاءالله تاسو ما شومان چې نو هغه ډیر زیات خ ټالنټډ دی په دې کې د بابي لا زیات ماته ښکاری چې دی غوي بچی نه هغه نه بم پښتنه وو کو جی چې هغه سره وخور السلام علیکم وعلیکم السلام جی جی سنوم تاسو زما جی سمیا ګل نوم ها جی نو تاسو چې نو کور بار رستورانت راغی څنګه تاسو تجربه وشوه بس زه خو تاسو پروګرام ډیر شوق سره ګورم
اور ما ته چې دین ډیر زیات خلګي زم چې زما ډیر زیات دغه ما دی ماشومی بر دیوا نو ما د طویل مې دی زلته بزکور به تر پزغه باندې زم ډیره په شوق باندې بز زم چې ز احمد شیر بای سره لګ ملاقات مکمه اور ز لغون ته چې دین دا کور با ریسټورنت لغون ته کې انجوای کم او د دې ز انوایرنمنت ما ته ډیر زیات خو لګي دو ډیر زبردست ویلکم ما ته شو اور ز ډیر زیات خوشاله شم دلته کې خو فل حال مونږ لا سر ټیسټ نه کړي نو اغه کې به مونږ ډیر خو کمنټس ورکو انشاءاللہ انشاءاللہ دی ماشو میں برتھ ڈے دا دام لگو خائی کیمرہ کے کلوز بتا تو خائی چے دی جی نو می سدے رشتہ مجید رشتہ مجید رشتہ مجید تا ہیپی برتھ ڈے زما دے طرف نا دی خیبر ٹی وی دے طرف نا او دی کوربا ریسٹورنٹ چے کم مینجمنٹ دے دے اگوی دے طرف نا او کم موجودہ اس اریا صاحب تبو ہم چرچر تا سے گفٹ زما دی ماشو میں دے پارے نو گا ڈیفینیٹلی مونگا او سارے انشٹو چے دی تبار کو جی تھینک یو جی دیر من نا او زمگا دا خواہش چے اللہ تعالی دی دستا سودا کورنے چے نو دخ کس خوشالا و آباد او دستا سو چکم دلتا وزٹ تے نو آغا چھرے نو آغا دیم خساب چھی تینک یو سو مچ دیر امنا دیر امنا تینک یو څنګه چې ماته ستو ویلو چې زه دې معاشو میچ دی نو هغه برډے دا نو د کوربا ریسټورنټ تر طرف نه زمونږه مینیجر صاحب چې دی نو هغه بده ته گیفت دی نو هغه به ورکي او دا سیاحت ساتي چې کله هم داسي حسین صاحب دې ټایم کې زموږ سره موجود دی جی هپی برډے د دې معاشو میچ ته مونږه وایو جی هپی برډے او که مونږ ته پته ونه مونږه به پراپر طریقې سره د دې برډے چې نو چې فرست سالګره دوی دلته کې دا کړه او دا چې دی نو غوښته بس د مونږه طرف زه همیشه یو خبره تاسو ته کوم چې دلته کوم راغلي ملمانی وي دا غوې نه پښتنه کول چې هغه کوربا ریسټورنټ ته ولې راغو او چې بیا راغو دا وی تجربه چې دینو هغه څنګه وشو څه خاص ملمانه دا غوې نه پښتنه کول چې هغه باندې کوربا ریسټورنټ څنګه ولګېدو السلام علیکم وعلیکم السلام سنوم جی تاسو محمد شفیع محمد حاجی محمد شفیع حاجی محمد شفیع کوم نه راغلی جی پیر پای نه ها پیر پای نه راغلی جی کوزه پیر پای دا کوربا پیر پای کوزه پیر پای کوزه پیر پای نه کوربا ریسټورنټ اړمبني زل راغلی کدی نه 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 زورا ډیر ټول مې پیژنې صحیح ده نو د دې مطلب چې دا به پتا سو خلګي ډیر خشته لګي په څه وجه نه پتا سو خلګي نو بازار صفه کې ته ډیر مزیدار کانا هاریو شي مطلب دا چې زار چا لوي مې جلاله ګلشيري اورور دی او زمور اره دی او دا کانو دا تجربه غور کړی نه پکې احمد شیر یادو ما خاجي منه نه خوشاله اوسې نو بازار سي برابر دي نو ذکر ازو سو پتا سو څنګه ولګې دو ډیر زبردست مزیدار دی او ته بر رسول الله خوري دا شي دی نه پوری نه صحیح ده زه به ان شاء الله تاسو سره لازمی جوهل کوو مقام مقام ادا کوم هو تاسو سوای جی چې لون خلکو تراتل پکار مشرانو ته دا وایي کس تراتل پکار دی مناسب پی سي مطلب دا د خشته زونه صحیح اریو شی پکې خصیت ته څنګه نه بالکل نو دا څه دا پکې نشته او دا چې کله جوړ شوی دی نو راځو صحیح پوس لکه زیات خشوي دی لایټینګ ورس دی دی سره ډیر له خوبصورتي دی ته شوی دی صحیح ته شوی دی او دی خالصین دی دا نن دا او دی خدا شه دی جی دا نن دا ود شاته طرف نه دی دا خو لکه مطلب دا لم خپل دغه دی نه نه ګډ وډ دی کس نه نه موږ خپل دروازه نه راځو درې سلور کسان نه ها جی دا می خوړی نه جی ها جی خوړی نه دیستا او زم اسلام آباد کې چې راشم نو غوي دی چې زما ما می غي چې زو سیدا نو هغه بدر چټ کانه مخرو خو نن مو سود تړه شي او ټایم هم خپاش کنه او ټایم هم خشته پاتې لشل منټه مزیدار نو دا لکه زمونږ خپل زیاده دا څه دی لکه زمونږ خپل کور به شک ډیر مننه ډیر مننه خبره کوم دا حساب دی او نو ورسري له پکاره چې راچی مناسب پیسې لی مناسب کار دی خشته سالونه خشته حساب کتاب دی صحیح نو دا حساب کتاب دی ډیر مننه او دا څه به راجو جی زمونږه نوی بل ملګری السلام علیکم وعلیکم السلام درور می سنوم دی وجانه خیر طبیعت خیر الحمدلله سریر خان سریر خان سریر خان تاسو خوبه قربت مخ کې راغلی وی راجو او راجو نو د څه وجه نه راځي تاسو یاره بس کانیم خدا او بل بس خراب نه لګی دازي صحیح راشو بس د څه وجه نه خضر باندې لګی د دې سرویسز خدي د دې خوراک خدي کد دې د لایټینګ او ماحول خدي څه وجه نه یاره بس د دې یار سره خدي بس ما د کسان مخلګي سرویس والا دا کنه صحیح بل کانیم خدا صحیح او سوب نن د ولاړی صحیح او سوب سپیشل لګی دا مړي زیات خوښه وي صحیح نو کله کله بس راشو صحیح او کینه او نو کانی ترازو ملما صحیح منی مرګری را سره کنه صحیح او نو تاسو دا ریکمند کوئ چې خلک دلته کراشي او د دې خبره کول نه پنو دا خو د نوخار یو دغه دی صحیح او په چا
پہچان دے پہچان دے صحیح نو خامخارا تک پکار دے مننا او د دیر ور می سنم دے جلال احمد مینوم دے جی او جلال احمد تبدا سینیز دے چینو اغه ور شو جلال احمد بسوای جی چا کوربر ریسٹورنٹ بل ریکمینڈ کی چ بل کوربر ریسٹورنٹ جی او خدا ډیر خد بل دای سروسز ډیر دغه دی بل دای چ کم ماحول دے صفائی لحاظ سره چ کم دے کنا نو دا ډیر زبردست مونږ همیشه چ کم دے مرګری لری لری زین راشی نو مونږ فرست چ کم دے نو مونږ دل ترازو خوراک د پارا اسپیشلی مونږ اول خپل چ راشو نو اول سوپ خرو بیا بل سیز ارډر کو نو سوپ ایم ډیر زیات اسپیشل دے او بل چ کم دے نو دای دا خبرو او دی خپل کنورسیشن چې کین هغه ډېر خشته دغه لحاظ سره راغلی چې کوم ملمانی دی غوی سره د دوی ملمانی ډېر ډېر زبردست ډېر زبردست جی ډېر مل سرویسز ډېر خدي جی ډېر مننه خبر کولو زموږ سره خپل ویو زموږ سره شیر کولو د پاره تاسو خپل خوراک انجوای کی مونږ ته نور راغلی تاسو برا سره روټی خوړی جزاک الله ثانک یو ضرور ضرور مننه خوشاله اوسه سنو من This is a special announcement day. زمون د بوفه خو تاسو آل ریډي وې جی او الکارډم زمون ایکسټینډ شو جی صحیح الکارډم زمون چې کوم ډیسکاونټ 10% جی هغه زمون سیو سه وو دوباره ایکسټینډ کو او ان شاء الله هغه تاسو ته جی د فبراير 15 تاریخ پورې جی 10% ڈسکاؤنٹ هغه به ملاوی جی تاسو د خپل خو خیرات لې شي او خپل د خپل خو خی اورډر ورکول شي جی چې تاسو سب خو فیورټ ډیش جی هغه باندې به تاسو ته 10% ڈسکاؤنٹ ملاوی کی جی دین علاوه زموږ سپیشل فل لیم دے عربین سٹائل کی جوړی گی فل لیم 10 کے جی هغه مخ کې 32000 روپو او 25000 روپو شو جی هغه باندې مال لیڈی ڈسکاؤنٹڈ آفر اغم جاری دی جی اغم جاری تر 15 فروری جی پر وا فروری پر 15 فروری پر دا چ دینو دا جاری تھینک یو سو مچ مننا جی خوشاله ہو سے ډیر مننا او اوس دینو وخت از دسو شی وشو جی دستا سن دا اجازت اغستلو چ دینو اغا راغ لو زما گیټ طرف ته تاسو ګورې جی زما تاسو اعلی حافظ چ دینو اغا بوما د دین مخ کې چې زما دل تک کم ریسیپی د تاسو سره شیر کړه زما دل تک کم ملګرو سره خبر او شولا بیا زمونږ جی ایم سره چې غوښ سره زما خبر او شولا نو یقینا تاسو باندې منه پروگرام چ دینو اغا لگی دلی تاسو بده غینه خنچ رینو په هغه با اغستی او تاسو با عدالت اوس لازمی چ رینو هغه برازه کچا ته پته نه جی چ کوربا ریسټورنت کم ځکه نو زبا غوته و مې جی کوربا ریسټورنت مین جی ټی روډ نیر پولیس لائن نو شهر اکی د جی او تاسو دلته کې راشه او د دې څخه کم مینجمنت تاسو 10% ډیسکاونټ پر ټول کارت باندې ورکای هغه او دغه سره سره فل لیم باندې 5000 روپیز او بوفه باندې چ دینو هغه 1690 کې تاسو ته پلس ټیکس یو بوفه ملاوي دل شي او تاسو 30 پلس ډیشز نه خوندو چ دینو هغه اغستل شي ان شاء الله کجون وفاو کا بیا بس سره ملاقات کیږي هم پدې ځای باندې هم پدې چینل باندې او یقین زم ما سره ترګه پر خپل ډیر زیات خل ساتي خپل دواګانو کې خپل خبرو خپل محفلونو کې مونږه یا ساتي په لوې لا مسوارم پاکستان زنده باد دالا په امان